مهمانم کو محمد عارف ہے زو منگوری سواد سیدن کیا او سیکنڈ ٹائم زو گبینہ بھی ترالا ما زے خو ڈے خیز خستہ دے لگا جنت او صفائی او دغه پر ہاس باندې ډیر زبردست ہے بل ہر نمبر فیسیلیٹیز پر کیدی ہوٹل بگشتہ گرمی روٹی پر ملاوی گی چکن پکشتہ ما خو دل تہ خیز ہوری دو نیچر می ہوری دو خو خپل مرګل تا دا درخواست ہے جدید خپل جون نه لګټی مو باسی او جن دنیا انجوائے کول غواړي دنیا ډېر لږ ټایم دی او را دي شي دادی ادیزی د خایس ادیز اخکولا دادی انجوائے کی زما فرسٹ ټایم دی چې زه دې گبینجبی ته راغلم او لکه ما دلته د قدرت یو شان ولیدو دلته یو ښکلا ده نیچرل بیوټي ده هر سړی نن سبا ډیر زیات لکه بیزی دی او ټف ټایم وي د خلکو سره خو داسې زیګونو له ټایم ورکول غواړي ځکه چې دلته ډیره پاک آب هوا ده او ډیر یخ ښکلی مزیدار موسم دی نو د ژوند نه لږ ټایم دی له ویستل پکار دي او زه صرف واحد پاکستانیانو نه نه بلکې د ملک د نور بهر کمی نړۍ چې دي د هغې ملک چې کم خلک دی هغو له زه میسج ورکوم چې راشي او سواد ویني او په سواد کې بیا خصوصا دا گبینجبه ویني